حاجی خبر هغه زینا یو او نو دو وخت چا یو یو شپرو ټای دو وخت چا او دا اډر مطابق چې نن ویج وی نه ایدو په کې واخا کبیا اگے دار ریو چې نن ویج وی نه ایدو صرف سبزی راځي وریجې یا سره او د بی کې بند او ډیر خپ فنسي خوراک دا بیا لټی کوي دا د خوراک بیل کنټریکټر وی هغه لم چې بیا پیسې ورکې نو په دغه بوته لیکي چې کوزیږي چې سرویس څنګه وو خوراک څنګه وو دغه څنګه وو دا به باقی ده په یو ورځې ته لیکي نو د ریلوې انتظام د هغې تقریبا زموږ د دې دغه نه ښه دی د هوایي جهاز نه ډېر په صحیح طریقه باندې او ډېر په دغه باندې نو په بمبۍ کې اصلي خبره دا ده چې بمبۍ کې خو زما بالکل اړو سو روانو خو دلته ما ته چا ویلي وو چې په بمبۍ کې یو سړی دی لالا کریم چې پخوا لالا کریم وو او ډېر لوی بدماش وو او ډېر لوی دورې چلېدلی وو او یو بل بدماش حاجي مستان سره سخته مقابله وه په دې کې د دم لسته سړی مړو او د هغه هم لسته سړی د ده وریرون هم پکې مړه وو دا دواړه د بمبۍ داداګان وو او دا وو د کوم ځای لالا کریم د کوم ځای او حاجي مستان د کوم ځای مستان خو هندوستان وو لالا کریم په اصل کې د افغانستان وو خو دلته یې رونه د درمنګو سره خوا کې یو کلی دی او اتفاقا د هغې نوم هم زموږ د کلي په شان دی ډاګ دی دغه ډاګ کې نور رونه لکه چې یو ځل بیا راغلی وو نو زه دغلته ورغلی وم دلته نور رونه وو نو خو لکه بنیادي طور چې تر افغانستان نه راغلی دی نو دی چې دغه وو نو بیا هغې نه پس چې هغه ارث یې پرېښول هغه جرایم وغیره پرېښول که نه نو هغه هغې نه پس لالا کریم حاجي کریم شو او د تمام انډیا مسلمانان جرګه هند صدر او حکومت کې به ډېره چلېده نو د مسلمانانو نه مسایلو د دې ځینه به چې میلمانه ورغل نو هغه به اکثر هغه سره هغه د هغې ځان سره ایسارو هغې روټۍ چای د هغې موږ هم چې ورغو نو بس اول ما پته کړي وه بلکې چې څنګه بس کسور شو ما نو یو سواتې را ته ملو شو پښتو یې وي هغه نه مې تپوس وکړو هغه ما ته بس زه بیا دې هلته کوس کړم نو بس هغه هلته کوس کړم او بیا یې راته داسې دغه جیل خوا خوا کې داسې لاړ شه د هغې د هغې علاقه یې نوم هم څه وو برحال وروسته به را یاد شي ورغم هلته د هغه وټړو تپوس مې وکړو نو هغه وویل چې حاجي صاحب خو کور دی بیمار دی ته د ګودرې ګډ ریور راځي نو بری بیا ور ولې ناسته ما غره باندې چې مې اوس کولی نو چې دغه ته لاړو ریور بیا بوتلو نو هلته دوه کسان نور وو پښتانه او یو بل مېلمه ما سره تللی وو نو یو دغه چې کوم د شریف خان نامه وه د ګجرات نه راغلی وو دا هم څه واتې وو بل چې کوم وو نو دا هیدر شاه باچا یو عجیبه کردار وو هسې خو هغه یو زیارت دی د هغې ګدي نشین وو نو کال په کال به تلو نو هغلته کې مریدانو باندې به یې دمونه ممونه اچول ښې ډېرې پیسې به یې راوړې او دا هیدر شاه باچا چې کوم وو دا د مشهور صحافي چې وو زموږ رحیم الله یوسفزی د ده د ترور یا د ماما زوی وو زه به تلو راتلو نو زه چې ورغم هغه سړي سره بره چت کې دی ناست وو نو هغه لږ چې ما سره کوم تلی خو هندوستاني وو هغه ورته ګیده وکړه چې زه د ډېب کمار سره کور کې نوکر یم خو هغه ښځه څه وه هغې بیبي سهرابانو بیبي نوکرانه ویستلې نو بیا ورته او زما مور هم نه جوړه ده او د پلار مې هم کینسر دی او ورور مې هم دغه دی او پلانې دی او ډنګلې ده فریاد یې ورته وکړو نو هغه ورته چې ښه نه داسې شل دی چې دا سره خو به زه خبره وکړم خو تا ته زه یو نصیحت کوم چې کله چا د یو څه تکلیف ورته بیانې نو یو تکلیف بیانې که ته دومره لوی دغه نه وایي چې دا خو ګندې لرې کوی دا خو لوی مصیبت دی په مصیبت
یو تکلیف بیانو وخت یو تکلیف د نوکری او دا بدل راوځم نو بیا زما تعارف وتره درشا بچا او کوی درشا بچا بدل تر اتلو زما د ټی وی پروګرامونه به کتل وغیره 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 نو درشا بچا چې بس بیا جسه وای چې د ورمه روټه به ما سره دلته خوري او د شپې بیا د هوټل د پاسه یو ډیر لگژری کمره وا زو شریف خان بیا پاږې کې ډیر وغلته بیا مو د کول نو دا درې څلور ورځې مو بیا داغه په ګاډي کې او داغه ډرایور سره او داغه داغه سره بیا سیلو نه وکړ نو حاجي صاحب اوس وفات دی زما خیال دی چې اوس داغه نشی دی جوړ د لور د نو داغه خپل زامن نه وو ورېرونه وو نو هغه غریبانان چې کوم دي نو هغه ټول مړه شول خو دغه یو نوسی پاتې دی نو دی وایي چې هم داغه په شان دی کوشش کوي چې د پښتنو د درد او غم او یا حکومت کې سکار یا هغه وکړي خو هغه نشته حاجي صاحب چې هو یو فلم دی اګنی پت انډیا یو فلم دی اګنی پت دوه جوړ شوي دي په یو کې امیتاب هیرو دی او په بل کې ریتک روشن په دې کې د یو مسلمان بدماش کردار دی لالا روف دا دغه دی دا هم د لالا کریم کیسه ده دا د لالا کریم چې هغه باندې څنګه تیر شوي دي او دغه شوي دي نو ټرو دا کردار چې دی په دغه فلم کې لالا روف چې کوم کردار دی دا لالا کریم دی او خو برحال د پښتنو ابینې ما نه هم تپوس وکړو چې که د پیسې میسې ضرورت نو راکولې ما ورته مې نه بس پیسې راته ضرورت نشته به دغه کانه پینه او دغه دای را باندې ښه ډېر بس وکړ نو دا خو زما ړومبنی ټوار و چې ما په خپل مخ سر کړی و او تاواني شوی وم په کې تاواني دا چې ما ځان سره کومې پیسې وړي وي نو اول سر کې خو مې خیال ونه کړو نو په ټیکسو کې به ګرځېدم بیا وروسته راته پته ولګېده چې دلته خو هر طرف ته یو بس شي هغې نمبر دی شاید یې زده کړو بس یوه روپۍ ده ورکوه چې کوم خوا ځي خوا ځه نو هغه بسونه مې بیا وروسته زده کړل خو ډېرې پیسې رانه دغه خوړلې وې تاسو څو ورځې تېرې کړې وې هلته او دا په لومبني دغه کې خو مې پنځلس ورځې تېرې کړې وې څلور په ممبۍ کې او دا باقي په دلی کې خو بیا وروسته چې موږ کوم نور هغه سرکاري دورې وې هغه یو دغه ده صوفي کانفرنس به هغې کولو یو اداره ده د سارک د دغه لاندې د هغې ښځه یوه سکڼه ښځه سربراه ده ډېره مشهوره ادیبه او شاعر هم ده اجیت کور ډېر ناولونه یې لیکلي دي ډېر هغه یې لیکلي نو اجیت کور چې کومه ده د هغې سربراه ده نو هغه یې به دا کانفرنسونه کول صوفي کانفرنس صوفي کانفرنس کې به بیا د دې مسلمانانو ملکونو تقریبا دیارلس څوارلس ملکونو مسلمانان صوفیان تصوف سره چې د چا تعلق یې هغه به راتلل نو هغوی به پکې خپلې خپلې مقالې اورولې او دغه کول به او هغوی به بیا د دغه تنظیم د میلمانو دغه د اجیت کور چې کوم تنظیم و که نه د هغې میلمانو نو هغه یو په بوپال کې شوی و بل په امرتسر کې شوی و نو هغې له بیا تللی وم د بلکې درېیم هم پکې و خو هغې له زه لاړ نړم لکنو کې چې کوم کېدو نو دغه دواړه د دې کیسه به درته بیا کوم دغه چې کوم کانفرنسونه شوي وو ځکه چې د هغې کانفرنسونو یو ډېر لوی مقصدیت هم و مقصدیت دا دی چې دا دنیا کې چې دا کوم جنګونه او اړې ګړې او غوبل او تشدد او خونریزي ده د دې علاج واحد تصوف دی او تصوف په هر مذهب کې شته په هندویزم کې هم شته په سکیزم کې هم شته په یهودیانو کې هم شته په عیسایانو کې هم او مسلمانانو کې تصوف ځان له یو بل نظریه ده بلکې یو فطري شی دی چې په انسانانو کې را روان دی په دې به هم چېرته بیا وروسته خبرې